یو ځل بیا ښه راغلاست او هرکلی مننه کوم تاسو ټولو هېوادوالو چې د خپرونې تر وروستۍ شېبو له موږ سره پاتې شوئ. یو مېلمه په خپرونه کې لرو د ځانه سره. همیشه موږ په که وګورو چې موږ د حق او عدالت او د بشریت دپاره غږ پورته کړو، خپل حق وغواړو، هغه حق چې موږ ته الله تعالی راکړی دی. الله تعالی انسان آزاد پیدا کړی دی، هیڅوک حق نه لري چې د چا حق وخوري. الله تعالی همیشه موږ همیشه ګورو چې کله څوک د حق چیغه وهي یا د حق ناره پورته کوي، هغه له ډېرو ستونزو او مشکلاتو سره مخ کیږي. الله تعالی د انسان حق نه بخي، خپل حق بخي، خو که تاسو د انسان حق وخوري هغه درته هېڅکله هم نه بخي. بیا هم یادونه کومه چې ډېری ځوانان دي، ډېری قومي مشران دي، ډېری قومي مخور دي چې دوی د خپل د ولس ښه استازولي کوي، د ولس د بقا دپاره د هرې سیمې چې وي، که ولسوالۍ وي، که سیمه وي، که ولایت وي، دوی غواړي چې ښه استازیتوب وکړي. ډېر کم خلک به داسې پیدا شي چې د خپل ولس په بشپړه معنا خاص تازولي وکړي او د هغوی هغه حق چې په حکومت باندې دی هغه ترې وغواړي تر څو څوک یې ورته ونه خوري. معمولا ډېر کله بیا دغسې کسان، دغسې څېرې، دغسې شخصیتونه له ډېرو ستونزو سره مخ کېږي، ان تر دې چې له ګواښونو سره مخ کېږي، ان تر دې چې هغې باندې تورونه پورې کېږي. خو دا د ټولنې یا د دغې خاورې اصلي بچي دي، ځکه چې قرباني ورکوي او په بشپړه معنا حتی د ځان په قربانۍ باندې هم دوی حاضر دي چې د خپل هغه ولس چې دوی پورې تړاو لري، قومي مشران دي، طبعاً چې د کلي ټول اوسېدونکي دوی پورې تړاو لري چې ښه زمینه ورته برابره سي په بېلابېلو برخو کې، د معرف په برخه کې، د نورو پرمختګونو په برخه کې، د سیاست په برخه کې یا نورو برخو کې. خو بیا دوی له ستونزو او مشکلاتو سره مخ کېږي، حتی تر دې چې د حکومت له خوا نه هم ګواښل کېږي. که زه یو والي یم، زه یو څوک ګواښم، هغه ته د هغه د مرګ زیری ورکوم یا په واټساپ ورته پیغامونه لیږم چې ته د حق غوښتونکی یې، نو زه تا بندي کوم، یا داسې ځینې نورې خبرې هم ډېری ځوانانو ته شوي دي. ما سره نن همداسې یو قومي مشر د قرهباغ ولسوالۍ څخه په خپرونه کې مېلمه دی چې دوی د حق چیغه پورته کړې، د عدالت چیغه پورته کړې، د خپل ولس لپاره حق غوښتی. خو د دوی په وینا چې د کابل د والي لخوا دوی ګواښل شوي دي او دوی ته ځینې پیغامونه استول شوي دي، که تاسو حق وغواړئ زه به یا تاسو بندي کړم یا به په تاسو تورونه پورې کړم. نور چې څه ورته ویل شوي دي له دوی څخه به یې خپله واورو. قومي مشر محمد اسماعیل راسره په خپرونه کې مېلمه دی. سهاق صاحب، تاسو ستړي مه شئ، په خیر راغلئ. مننه خورجانې. لومړی تاسو ته، بیا د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه. له قدرمن استاد څخه جهان مننه چې تلې د قرهباغ د خلکو غږ تر خلکو رسولی ده. واقعا هغه څه چې تاسو ویلې، موږ خو کوشش هم کړی خپلو خلکو د ډېر څه وکړو، خو بیا هم مشکلات دي. ټول د یولس کلو کې چې په قرهباغ کې د ځوانانو شورا جوړه شوې ده، مشکلاتو سره مخ شوې ده، موږ مخه یې نیولې ده. په دې وروستیو کې د کابل محترم والي د قرهباغ په ټولنیز او سیاسي موضوعاتو کې ډېره زیاته مداخله وکړه. نو راځم هغه اصلي موضوع ته، چې وخت هم ضایع نه شي او دا خپل غږ د تاسو په واسطه د دولتي مسؤولینو د هېواد خلکو ته ورسوم. نو ما ورته واټساپ پیغام ولیږه چې والي صاحب، د تاسو دغه کړنې، دغسې ناستې او دغسې احکام، هغه واټساپ پیغام د والي صاحب په موبایل کې شته، دا به د قرهباغ د خلکو د غیظ او غضب لامل شي، له دغسې چارو نه لاس واخلئ او دا مه کوئ. یو څو ورځې چې تېره شوې، بیا ما ورته بل پیغام ولیږه چې والي صاحب، که چېرې غواړه چې د قرهباغ دغه حالات تغییر وکړي، نو مهرباني وکړه دغه ولسوال د لرې کړه. دغه ولسوال د تقوا صاحب په وخت کې هم د دغسې خپلمنځي مشکل سبب ګرځېدلی و، چې بیا هغه عکسونه ما ور ولېږل چې موږ په زرګونو خلک راوښکل او دا ولسوال له دې جینه استعفا ورکړه، وتښتېده. خو ما تقوا صاحب ته هغه نوم، هغه چې دغه مشکل اوس هم پاتې شو، ځکه چې دی څه ناڅه کم راغی چې له داسې یو سړي نه هغه دفاع کوله چې هغه د قرهباغ د خلکو خوښ نه و. دوه ورځې پس د کابل والي زما په شمېره ماته زنګ ووهه چې ته راسه موږ سره کښېنه، یعنی غوښتل یې چې د ما ضمیر دوی واخلي، چون دی د پالوالو د کودامان دپاره په قرهباغ کې کار کوي او موږ غوښته چې د لاس لنګ کړو، دی خپل مسؤلیتونو ته متوجه کړو. دا د معلومه خبره وه. ما ته زنګ ووهه، نو ده ما ته وویل چې راسه موږ سره کښېنه او موږ سره خبرې وکوه. دغه ډله د کسان نومونه یې واخیستل چې دوی سره یو ځای کار وکړه او قرهباغ آزاد کړه، جوړ کړه. نو که نه یې کوي، نو امنیتي ملي، هغه رئیس د امنیتي ملي
نیمه واخیسته چې دا خلته پسې راغلي وو تی نیولې او ما بچ کړې ما بچ کړې او ته د کوټه شورا سره ارتباط لري ته طالب یې ته دا یې ته هغه یې بیا د مونږ تر ټولو له دین هم بدترینه خبر هغه چې دومونږ ته وکړه زمونږ مشرانو ته احانت وکړو سپږې وویلې چې ته تاسو هغه څوک چې له دې خلکو ملاتړ کوي هغه خلکو ته هم سپږې وویلې چون دغه مشران زمونږ په طول د 15 کلو کې منتخب مشران دي بالکل بالکل هغه د پارلمان درې دورې منتخب وکیل دی هغه د ولایتي شورا دوه دورې تقریبا درې دورې منتخب وکیلان دي هغه ملکان دي یعنی دغه درې طبقونه پرته نور داسې څوک نشته ده چې دوی زمونږ چا ته کمپین کوي دوی چې غواړي چا ته په چا خلک راټول کړي هغه خلک په قره باغ په ټولنه کې هیڅ قسم مسؤلیت نه لري هغه نه ملکان دي هغه نه وکیلان دي هغه هیڅ قسم مسؤلیت نه لري خو چون ټلوالو ته محترم دي د ټلوالو د لاس آله دي نو دور ته کمپین کوو نو ما ته وویل که چیرې نه کینې ورانغلې نو ته د امنیت لخوا به یا نیول کیږي یا به وژل کیږي هغه اګس ما په خپل فیسبوک صفحه باندې په خپل واټساپ په مختلفو ګروپونو کې که څوک غواړي تلاس یې کړي د خدیج قدری مدني بهیر په واټساپ ګروپ کې د اروین خبری په واټساپ ګروپ کې د افغانستان ما سره واټساپ سته پیغام سته اورم په خلکو باندې په دې ټولو ګروپونو کې مونږ دغه پیغام د والي نشر کړی ده چې زه داسې ګواښلی یم من حیث د یو پښتون من حیث د یو افغان ما درې ورځې صبر وکړ چې کیدای شي والي صاحب اشتباه کړي بښنه وغواړي د قره باغ له خلکو نه نو مونږ صرف هغه تر سوشل میډیا پورې خپل هغه صف بیا زه چې څومره خپل ځان مې په زولنو وتړ مدیر د امنیت ته مې زنګ ووه چې مدیر صاحب د تا والي دغسې خبره کوي زه تاسو ته ځان تسلیموم تر څو هغه عدالت قایم سي نو هغه ماته وویل چې وروره ته مونږ ته هېڅ رقم مسؤلیت نن نه ده متوجه تا ته چې تا مونږ ونیسو یا ته مونږ ته تسلیم سي هغه د ما مشر د هغه پوسه خپل کار پوسه بیا زه ما سې وویل چې زنځیرونه په لاسو پښو کې مې لاړم د امنیت قومندانۍ ته قومندان صاحب د امنیت سره د شپې مو غږېدلم هغوی بیا د ما ټیلیفون هم جیګ نه که په دې معنا چې کوم مسؤلیت هغوی مونږ ته متوجه نه وو نو د ما گرفتاري ونه کړه بیا زه د کابل په طرف پیاده را حرکت ما وکړو یعنی ما ته د خپلو مشرانو هغه مشران چې د افغانستان خلکو ته خدمت کړی ده بندیخانې ګاللي دي قدر هغه وخت معلوم څه چې کله د ما دا مړوندونه اوس درد کوي دا پښې چې ما د یو ساعت دپاره ځان ته ولچک واچو او نن څلورمه ورځ د درد کوي بالکل سواد صاحب راځو دې ته والي مثلا مونږ که پلازمینه کابل یاد کړو دا د زموږ د هېواد پلازمینه ده دا مرکز دی بیا دوی د داسې ولایت والي صاحب دی چې هغې باندې ډېر حساب کېدای شي چې هغه به ډېرې وړتیاوې لري ډېر لایقات به لري داسې طرفګانیو ته داسې قومیت ته او داسې بدبختیو ته به لمن نه وهي والي صاحب د کابل ولې غواړي چې په قره باغ کې دغسې بدبختۍ پیدا کړي دا څه موخې لري څه اهداف لري دا له ډېر مخکې نه خدای د کابل مرستیال معاون صاحب وبخښي د دې خبرې مونږ شاهدانې چې په ډېرو موضوعاتو کې د ده مخه نیوله بیا چې هغه شهید سو نو ما پوسټ وکړو په فیسبوک کې چې واقعا والي صاحب د تا په شهادت د مونږ ملا ماته شو یعنی مونږ د دې ورځې اټکل کوو چې والي به اوس په مونږ باندې وار کوي هېڅ به دا به صبر نه کوي ولې چې د ده په ډېرو موضوعاتو کې په ډېرو کارونو کې مونږ خنډو خو هغه د وطن صادق بچی شهید سه الله دې د هغه روح وبخښي نو مونږ د ده تر منځ لومړی مشکل د پیروزي شارک په سر پیدا سو پیروزي شارک په دې سوز کې شارک د کابل والي غوښتل چې د قره باغ له ساحې نه څول اوبه رانقل کړي پیروزي شارک ته د ده په وړاندې مونږ ودرېدلو چې مونږ هېڅ وخت تاسو ته دغه اجازه نه درکوو چې ته له دې ځي نه ته پیروزی شارک ته اوبه ویسې د هغې ویډیو ستا د مونږ لاس ته ستا چا پورې تړولی غالباً زه په دې نه یم پوه داسې اورېدل کېدل مونږ به څه ویلې دی دې موضوع پورې ولې دومره کلک نښتی ده نو زه ثبوت نه لرم اما خلکو به داسې ویلې دی څه فیصدي په دې شارک لري لري نو مونږ د دې مخه ونیوله چې مونږ هېڅ وخت چا ته د دې اجازه نه ورکړو چې له قره باغ نه اوبه انتقال کړي شي پیروزی شارک ته ځکه چې مونږ د اسد په میاشت کې په قره باغ کې
د مونږ څاګان وچیږي یعنی دینه معلومیږي چې والی صاحب ډیر مخه ډیر اهداف لري اهداف لري دا نه ده د والی صاحب مخه واقعا په داسې پروګرامو کې په لنډو ټکو کې سحاق صاحب خپرونې ته مېلمانه هم ډېر ول برخې هم ډېرې وې ومو نشو کولی چې تاسو له لاړې روغه کېږو ان شاء الله چې په راروانو خپرونو کې به زه تاسو ته بیا زنګ در وهمه تر څو مفصلا په دې خبرې باندې موږ بحث وکړو خبرې وکړو اوس راځئ په لنډو ټکو کې راته خپل هغه وایي تاسو به کوم دریځ کولی صاحب دغسې دریځ غوره کړي تاسو به د هغه پر وړاندې کوم هسې اقدام وکړئ مونږ ویلي دي مونږ لومړی تلو عدلي قضایي نهادونو ته لویې څارندوالۍ ته چون ملګرو فیصله وکړه له دې نه مخکې چې مونږ لویې څارندوالۍ ته لاړ شو داخل زورواکي دي زورور دي څه مشکل پر نور پیدا کړي مونږ باید خپل غږ تر خلکو ورسوو له دې تلویزیونونو نه وروسته مونږ ځو پارلمان ته مشرانو جرګې ته ځو که نهایتا مونږ ته انصاف میلاو نه شو د مونږ وروستۍ موضوع به دی چې مونږ به خپلو خلکو ته مراجعه کوو او خپل خلک به د کابل والای او د والی د دغه کړنې په باره کې راځي غواړم د فرصت نه په استفاده د کابل والی خلکو ته نشر کوم تقریبا یوه نیمه دقیقه ده ولایت چې سره مخامخ خبرې وکړو وروره د په وطن کې داسې نه کېږي چې دا منافقتونو دا ټول شیان زه پرې خبر یم هر چا چې هر شي کوي که خدای نه خواسته ته وکړي که بل چا وکړي راځه مخامخ خبرې کوم کوشش ونه کړي چې د ده د بل په منځ کې وروره هغه وکړي ما ته خلک راغلی ده ستا په حقل هم راپورونه شته ده چې ته شورای کویته کې څه شي کوي او مونږ په ټول شیان کې خبر یو مونږ ته دومره درته وایو چې په ډېر غټ قلب او په ډېر غټ اراده کې خپل وطن ته خدمت کوو هېڅ نه صدیقې مې ورور ده نه یې کوم بل خبرې ده ته د هر شي نه استفاده مه کوه انشاءالله انشاءالله چې دا غږ به رسیږي تر ولسونو تاسو یې پورته کوي تر څو پورې رسنۍ له تاسو سره دي او بالاخره هر هغه څه چې موږ د هغه چا ملاتړ کوو چې هغوی انساني حقونه غواړي انساني حقونه هیڅوک تر پښو لاندې نسي کولی انشاءالله په روانو خپرونو کې به سحاق صاحب ته بیا بلنه ورکوو دوی سره به لا ډېر نور هغه څه چې هغه پوښتنې چې له ما سره زما زړه ډک پاتې شو چې زما یو چارواکی ولې داسې کارونه کوي نو هغه به بیا راسپړو او په نورو خپرونو کې به دوی ته برخه ورکوو موږ به زموږ په ذهن کې چې هم کوم سوالونه دي له دوی څخه به پوښتنه کوله تاسو ټولو هیوادوالو نړۍ مننه کوو چې په خپرونه کې له موږ سره پاتې شوئ له موږ سره مو برخه واخیستله تر بلې خپرونې چې ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږم ما ته اجازه راکړئ.